سلامونه او نیکی هیلې د یوټیوب چینل ټول درنو غړو ته او همدارنګه د لینک ای کامرس سټوډنټس ته الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ او رمټ اوسئ. نن ورځ چې موږ تاسو کوم ټاپک وایو ډیر امپورټنت ټاپک دی. هغه ټاپک دا دی چې په امازون کې موږ تاسو څنګه کولای شو چې میټو لیسټینګ وکړو. ګوره په عموم ډول لیسټینګ چې دی په دوه قسمه دی. یو داسې دی چې نیو لیسټینګ تاسو کریټ کوئ، چې دا نیو لیسټینګ چې دی معمولا په پرایویټ لیبل کې موږ تاسو څه کوو، هغه کار انجامو. بل یو چې دی په نامه د میټو لیسټینګ دی، چې میټو لیسټینګ کې موږ تاسو دی هغه کسان چې هول سیل، آربیټراج او همدارنګه ډراپ شیپینګ چې کوي، نو د هغوی لپاره چې شي وي میټو لیسټینګ وي. یعنی دا کسان چې کوم یو دی هغه به نیو لیسټینګ څه کوي، کریټ کوي نه. ها اوس دی میټو لیسټینګ کې چې کوم یو مسله ده، تاسو دې ته ډیر دقیق متوجه سئ. په دې میټو لیسټینګ کې زما دلته سپیسیفیکلی ځکه زموږ تاسو فوکس پر هول سیل دی، نو دې شي ته متوجه اوسئ. په میټو لیسټینګ کې چې کوم خبرې دي دوه قسم دي. یو داسې پروډکټس راځي چې هغه ته موږ څه شي وایو، ګیټډ پروډکټس. څه شي؟ ګیټډ پروډکټس. او یو بل قسم دی په نامه دی انګیټډ پروډکټس. بیا ګیټډ پروډکټس یعنی هغه پروډکټ چې زموږ تاسو نه څه شي غواړي، اپروول غواړي. او انګیټډ پروډکټس هغه پروډکټ دی چې زموږ تاسو نه اپروول څه شي کوي، اپروول نه غواړي. صحیح شو؟ یعنی موږ تاسو ایزیلی کوی شو هغه پروډکټ څه کو، لیست کو. فرست پر راځو پر ګیټډ پروډکټس خبرې کوو. ګوره په ګیټډ پروډکټس کې دوه قسم اپروول دي. یو ته مونږ وایو سافت اپروول، او بل یو ته وایو مونږ تاسو سمپلی هارد اپروول. سافت اپروول نه مراد څه شی دی؟ سافت اپروول نه مراد دا دی چې هغه نه زموږ تاسو نه not required، یعنی زموږ تاسو نه غواړي انوایس نه غواړي. بل ډول دی په نامه دی هارد اپروول. په هارد اپروول کې زموږ تاسو نه څه شي کې، امازون زموږ تاسو نه انوایس غواړي. ها که زه تاسو ته په ساده ژبې د دې اگزامپل تاسو ته راکم. زما ځان سره یو تعداد ایسینونه دي چې دا ایسینونه به زه رااخلم په امازون کې څه کوم، سرچ کوم. اوس مثلا دا ایسین دی، دا د امازون سیلر سنټرل دی چې کوم کسان په یو ایس مارکیټ کې وي. تاسو بدلته چې کله سمپل راځي په دې قسمت کې د کیټلاګ او د اډ پروډکټس پر آپشن به څه کوئ، تاسو سمپلی کلیک کوئ. کله چې پر دې آپشن مو کلیک وکړ، ستاسو مخ کې داسې یو آپشنز راځي. ها لومړی که متوجه سئ، ما تاسو ته وویله نیو لیسټینګ کریټ، یعنی هغه کسان چې غواړي نیو لیسټینګ کریټ کې هغه پر دې آپشن کلیک کوي. I am adding a product not sold on Amazon، یعنی په امازون کې هغه پروډکټ څه کیږي، سیل کیږي نه. نو هغه به پر دې آپشن کلیک کوي. خو زموږ تاسو د دې سره سروکار نه دی، ځکه موږ تاسو پر ایگزیسټینګ پروډکټ څه کوو، فوکس کوو. اوس دا ایسین راوي په دې کې ما څه وکړئ، سرچ وکړئ. ها دلته متوجه سئ، موږ تاسو لومړی چې خبرې کوو پر سافت اپروول خبرې کوو. دا یو دانه ایسین دی، یو پروډکټ دی. کله چې پر دې پروډکټ زه کلیک کوم، نو هغه پروډکټ چې زموږ نه اپروول غواړي هلته به لیکل کیږي اپلای ټو سیل. زه به دلته په دې نقطه کې به یاداشت کوم، یعنی سمپلی اپروول کې به زموږ تاسو چې لیکل کیږي اپلای ټو سیل. زه به دلته ولیکم اپلای ټو سیل. ها په دې قسمت کې موږ تاسو راځو اپلای ټو سیل څه کوو، کلیک کوو. نو دلته به وایي سیلینګ اپلیکیشن. سمه ده، زه به څه کوم، ریکویسټ فار اپروول.
تاسو نه هیله کیږي چې دا متن بیا ځان سره ولولئ. پر دې آپشن مونږ تاسو څه کوو؟ سمپلی کلیک کوو. اوس ګورئ سیلینګ اپلیکیشن فار برانډ. دلته ستاسو نه څه کیږي؟ یو تعهد غواړي. تعهد څه شی دی؟ تعهد دا دی چې تاسو به کاونټرفیټ پروډکټس نه خرڅوئ. صحیح شو؟ کاونټرفیټ پروډکټس به ګوره لیکل دی انټرو ټو انټي کاونټرفیټ پالیسی، یعنی کاپی پروډکټ، بدل پروډکټ، 2 نمبر پروډکټ به تاسو څه کوئ؟ خرڅوئ نه. بل دلته راځي ستاسو نه سمپلی څه کې یو تعداد کوېشنز تعهد ستاسو نه اخلي. مثلا آر یو آر ریسیلر، ډسټریبیوټر، مینوفیکچرر، څه شی یې؟ مونږ تاسو څه شی یو؟ ریسیلر یو. Which of the following statements describe your responsibility when listing products on Amazon? Simply دا متنونه به وایس، زه به دا آپشنز سمپلی اوس څه کوم؟ کلیک کوم. بیا تاسو کوئ شئ چې دا ټول آپشنونه ولولئ. په اینډینګ کې دلته به تاسو څه کوئ؟ تاسو به خپل ایمیل ایډریس سمپلی دلته څه کوئ؟ اچوئ. بیسټ ایمیل ټو کانټیکټ یو فار کوېشنز. ان کیس که هغه برانډ تاسو سره وغواړي په تماس شي، تاسو به دلته څه کوئ؟ انپوټ کوم. دلته آپشنز څه کوم؟ سبمیټ کوم. اوس دلته لیکلی بخښه کوئ دا آپشنز هم ګوره کاونټرفیټ، ریپلیکا، دا پروډکټس به تاسو په امیزون کې ان کیس تاسو د دې تعهد خلاف راغلی 2 نمبر پروډکټس مو خرڅ کړئ، تاسو اکاونټ به څه کیږي؟ بندیږي، بیا ډي اکټیویټ کیږي بند. اوس څه شو؟ یور سیلینګ اپلیکیشن از اپرووډ. اوس په زه سمپلی څه کوم؟ دلته راځم پر دې صفحه زه یو دفعه ریفریش کوم او راځم د همدغه پروډکټ ایسن بیا سرچ کوم. وګورئ مخکې څه شی لیکل شوی و؟ اپلای ټو سیل. اوس کوم آپشن راغلی دی؟ سیل ډس پروډکټ. یعنی په ساده ژبه دغه اپلای ټو سیل زمونږ ته څه تبدیل شو؟ سیل ډس پروډکټ. یعنی مونږ تاسو ته دغه ګیټډ پروډکټس چې کوم یو دی هغه په څه تبدیل شو؟ انګیټډ والا. سمه دی؟ ښه اوس راځو مونږ تاسو دا معرفي کوو چې هارډ اپروول څه ته وایي. ساده ژبه هارډ اپروول څه ته وایي؟ یعنی هارد اپروول هغه دی چې زمونږ تاسو نه انوایس ریکوایرډ، یعنی زمونږ تاسو نه امیزون څه کې انوایس غواړي. زه به سمپلی دلته راشم د یو پروډکټ ایسن کاپی کوم او دلته به سرچ کوم. دلته چې کله زه سرچ کوم مثلا سمپلی دغه پروډکټ دی، دلته به راځئ نیو آپشنز به کلیک کوئ، اپلای ټو سیل وهم. نو زه چې کله ریکویسٹ اپروول وهم دلته آپشن مونږ تاسو نه څه شي غواړي؟ سبمیټ ډاکومنټس. یو دانه زمونږ تاسو پرچیز انوایس غواړي، یعنی دلته زه به چې کله انوایس اپلوډ کوم د هغې نه وروسته به مونږ تاسو ته اپروول میلاویږي، بیا به مونږ تاسو کولی شو چې هغه پروډکټ لیست کو. اوس دې ته څه شي وایي؟ مونږ تاسو ته وایو دې ته هارد اپروول، یعنی انوایس ریکوایرډ دی. په دې کې انوایس نه و، فقط مونږ تاسو څه کوله؟ یو تعهد مو ورسره کوئ. اوس راځو مونږ تاسو څه شي وایو؟ انګیټډ پروډکټس. انګیټډ پروډکټس. انګیټډ پروډکټس کوم پروډکټ ته وایي؟ هغه پروډکټ چې څه شي دی زمونږ تاسو نه اپروول نه غواړي. اوس که متوجه سئ دغه سافت اپروول هم زمونږ انګیټډ دی. ګوره په انګیټډ کې ساده د تاسو ته زه په ساده ژبه درته ووایم چې انګیټډ نه مراد هغه پروډکټ چې زمونږ تاسو نه not required any approval، یعنی زمونږ تاسو نه هیڅ ډول اپروول دوی نه غواړي. ښه اوس په ساده ژبه که زه وغواړم چې دا پوه شم چې دا څه معنا ورکړي، زه به تاسو نه سمپلی راشم یو دانه ایسن به راواخلم. مثلا په ډیره بخښنې سره دا به زه راواخلم. پر دې به زه څه وکړم؟ اوس ګورئ دغه پروډکټس چې کوم یو دی، دا پروډکټ څه شی دی؟ ساده ژبه دا پروډکټس دلته آپشن مستقیم ما ته راځي سیل ډس پروډکټ، یعنی دا پروډکټ ته څه کوی شي؟ خرڅولی شي. ښه دوستانو یو بل شی مې هم هیر نشي
چې کله تاسو لیسټینګ کوئ د دې تر مخه چې تاسو د سپلایر نه پروډکټ پرچیز کوئ کوشش وکړئ چې د هغه پروډکټ ایسن ځان سره چک کړئ ځکه یو تعداد پروډکټ داسې وي چې پر یو تعداد د اکاونټونو چې یو اس بیس نه وي یو تعداد ریسټریکشنونه شته لکه مثلا دا چې کله تاسو پر دې پروډکټ سرچ کوئ ګوره تاسو ته ښیي ناٹ اویلیبل یعنی نه اپلای ټو سیل لیکل کیږي نه دا چې مثلا لیکل کیږي فرض مثال سیل ډیس پروډکټ دا میبي یو څو وخت وروسته فرض مثال یو میاشت بعد 10 ورځې بعد یا فرض مثال 40 ورځې بعد یا مثلا 2 هفته یو هفته بعد وروسته واپس تاسو ته ولیکل شي اپلای ټو سیل نو دا پوینټ ځان سره یاداش کې دا ولې د سره ځکه یو تعداد د برانډو د خوا پر دې پروډکټس یا د امازون د خوا پر دې څه کېږي ریسټریکشن کېږي پر لیسټینګ صحیح شو یو دا مسله بل یو تعداد داسې ایسینونه هم وي چې د سپیسیفیکلی د یو تعداد اکاونټ لپاره د کنټری بیسډ ریسټریکشن وي لکه مثلا دا پروډکټ دی کله چې تاسو پر دې پروډکټ سمپلی کلیک کوئ نو تاسو ته چې کله اپلای ټو سیل لیکئ نو تاسو ته چې کله ریکویسټ اپروول کوئ تاسو ته سمپلی لیکئ یور اکاونټ ډز ناٹ کوالیفای ځکه دا فقط د یو اس بیس لپاره ریزیډنټ کسان چې کوم یو اس والا دي هغوی لپاره د دې د پروډکټ نو دې ته موږ تاسو چې شي وایو دې ته وایي ساده ungated products نو زه چې کله پر دې سیل ډیس پروډکټ کلیک کوم اوس به زه تاسو ته ښیم چې څنګه کولی شي میټو لیسټینګ وکړئ یعنی ungated products soft چې کوم اپروول دی یا هارد اپروول د هغې نه وروسته چې کله اپروول مو واخیسته تاسو ته بیا به دا سکرین ښکاره کیږي نو هر کله چې تاسو هارد اپروول وسی باید په انګیټډ کوي که سافت اپروول وسی انګیټډ نو وروسته تاسو ته دغه سکرین ښکاري اوس په دلته سکرین نو وروسته تاسو دلته یو آپشن راځي کنټریبیوشن اس کیو یعنی اس کیو تاسو چې شي یعنی تاسو چې کوم خپل پروډکټ لیست کوئ په امازون کې تاسو د ویر هاوس چې کوم سمال سٹور دی دی ډیټا تاسو څنګه مینیج کوئ زه مثلا غواړم چې وایم اول د برانډ نوم لیکم صحیح شو زه به دغه نو وروسته د هغه پروډکټ لیکم مثلا فیول سټیبلایزر 2 صحیح شو نور ورته لیکم 0 1 کوانټیټي مثلا څومره دی هغه به تاسو پورې ډیپندنٹ وي مثلا زه 100 دانې دي پرایس به څومره وي د ایگزیسټینګ پرایس نه لږ شانته جګ مثلا 9.95 ډالر دی زه مثلا لیکم په داخلي کوم $2.50 کنډیشن کم کنډیشن دی نیو دی اوس دلته راځي دوه آپشن راځي مونږ تاسو ته یو I will ship this item myself یعنی هغه کسان چې FBM کوي دا آپشنز به کلیک کوي خو زمونږ تاسو FBM نه کو سمپلی مونږ تاسو چې کو FBA کو د هغې نه وروسته دلته به تاسو ته 3 دانې مارکیټ پلیسز آپشن راځي مونږ تاسو خو په کینیډا کې نه خرڅو میکسیکو کې نه په یو اس کې تنها خرڅو نو یو اس آپشنز به تاسو کلیک کوئ دا غي نه وروسته به لیکئ سیو ان فینیش کله چې تاسو سیو ان فینیش پر آپشنز کلیک وکړئ موستلی 1 منټس sometimes 5 minutes 15 minutes دا غي نه وروسته پروډکټ تاسو ته څه کیږي ریډي ټو لیست کیږي اوس به ان شاء الله د دې نه وروسته چې سره کم د دې شپمنټ پلان کریټ کیږي هغه په نیکسټ ویډیو کې تاسو ته وښودل سي د اوس لپاره تاسو ټول د ښه وخت غواړم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته